زما عزتمند و محترم مسلمانانو، د الله رب العزت په موږ باندې ډېر لوی رحم فضل او کرم دی چې رمضان المبارک میاشت او بیا په تراو کې د قرآن کریم ختم د دې توفیق الله تعالی موږ ته را نصیب کړ. دا الله رب العزت ډېر لوی رحم فضل او کرم. عزتمندو، قرآن کریم دا هغه کتاب دی چې کوم ځای کې د قرآن کریم تلاوت کیږي، کوم ځای کې د قرآن کریم آواز اوچتیږي، په هغه ځای کې برکت راځي، په هغه کلی په هغه محلی والو منی د الله رب العزت د طرف نه برکات او رحمتونه نازلی. حدیث کے راضی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں چکلا قاری او عالم دا قرآن کریم تلاوت کئی نو فرشتے راضی او دغ فرشتے د دې قاری چې کله تلاوت کوي نو د قاری پر شونډو ته خپل شونډې دا ورنږدې کوي، او دا دې دپاره چې د برکت حاصلولو دپاره. علماء کرام فرمایي چې د حضرت جبرائیل علیه الصلاة والسلام نه علاوه نورې فرشتې د قرآن تلاوت دا نشي کولی. نو چې فرشتې د قرآن تلاوت دا نشي کولی او کله یو قاری د قرآن تلاوت کوي نو دغه فرشتې ورته خپلې شونډې دا ورنږدې کوي د پاره د برکت حاصلو. زما عزتمندو، دا داسې کتاب دی. یو صحابي راغی نبی علیه الصلاة والسلام ته، وایي: یا رسول الله، زما کور ورکوټې دی، ما د شپې د قرآن کریم تلاوت کو. وی کله چې ما د قرآن کریم تلاوت شروع کو، وی داسې را سره یو خاص زوی پروت و، داسې مې خپل اس تړلی و. وی ما چې کله د قرآن تلاوت شروع کو، هغه اس په ټوپونو باندې شو. وی ما تلاوت بند کو، هغه اس په خپل ځای باندې ودرید. وی چې بیا مې د قرآن کریم تلاوت شروع کو او آواز مې چې کله تیزه و، وی هغه اس بیا په ټوپونو باندې شو. وی کله زه تلاوت کوم د قرآن آواز دا تیزو ما، هغه اس هغومره ټوپونه دا وهي. وی ما سره یره پیدا شوه چې دا ځای لر کم دی، دیخوا مې ماشوم زوی پروت دی، دا اس داسې ټوپونه وهي داسې نه چې دا خپه مې په دې زوی باندې کینه دي. وی ما د قرآن کریم تلاوت بند کو. وی کله مې قرآن کریم بند کو او وی ما وکتو د اسمان ته، بره مې وکتو، وی رڼا وه. وی چې ښه مې نظر اوچت کو نو دا رڼا خبره وه. وی چې بیا مې نظر اوچت کو، وی دا رڼا تر اسمانه پورې رسیدلې وه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي، وی کله چې تا د قرآن کریم تلاوت کو نو فرشتې راغلی وي، ستا د قرآن کریم تلاوت دغه آواز یې اورېده، تا ته یې غوږ دا ایښودی و، خو تا دا تلاوت بند کړ. نبی اسلام ورته فرمایي، که چېرته تا تلاوت کولی وی دا دې جاري ساتلی وی، بند کړی دی نه وی، نو دومره ډېرې فرشتې به د اسمان نه راغلی وي چې سحر به خلکو ستا په دې کوڅه کې فرشتې دا لیدلی وي. زما عزتمندو، دا هغه کتاب د قرآن کریم اعجاز دا ټول دنیا منلی دی. دا هغه کتاب دی چې دا ټول دنیا چیلنج کړی دی، خو چا د قرآن کریم مقابله نه ده کړې. علماء کرامو لیکلي چې یو انګریز سوخ مخ کې پاکستان ته راغی او دلته یو مسلمان ته وایي
چستاسو کتاب قران کریم دا د عربی په جبا کړي او زه یو کمپیوټر تیاروم ته ما سره پدې کې مرګره شه چې دا سی یو کمپیوټر تیار کم چې هغه د عربی جبه والوي او په هغه کې بستاسو قران کریم دا به پکې کېدو او دا کمپیوټر به موږ ته حل وای چې آیا په دې قران کریم کې غلطی شته دی او کنه ستاسو په دې کتاب کې غلطی شته دی او کنه شته دی دا مسلمان ورسره مرګره شو دې یو کمپیوټر تیار کو په هغه کې قران کریم دا واچو عربي پکې واچولا بیا دغه انګریز دې مسلمان ته وای وی تخبل علماء کرام را جمع کا نن بمنگا ستاسو داری کتاب دا قرآن کریم امتحان دا اخلو پا دی کمپیوٹر کی بگورو چه پا دی کسی غلطیش تاری او کرا دغا مسلمان علماء کرام را جمع کرو خوچی کل علماء کرام را جمع کرو علماء کرام رالو اوس پا اغا کمپیوٹر تا دیتا ورکو لیکی گی او پا اغی که بدا معلومی گی چه قرآن کریم کی سمر غلطیانی دی دغا انگریز دی کمپیوٹر تا دیتا دا ورکلا چه پا قرآن کریم کی طول غلطیانی دا سمر دی لس غلطیانی دی شل غلطیانی دی او کدیرش غلطیانی دی کل چه دی مسلمان اوکتا دی علماء اوکتا دی پسوچ کشو چه دا خو اغا کمپیوٹر دی چه دا یو مسلمان تیار کرده دی او نن دا مسلمان خلاف دا استعمالی گی نن دا مسلمان اغا کتاب قرآن کریم دا چیلنج کی گی دا پتا بلگی چه پده که غلطیش تا دی او کنش تا دی علماء کرام الله ته پزاره شو دا الله تعالی نه سوال کوي چې الله دا خو هغه کتاب دی چې امام احمد بن حنبل رحمه الله چې کله هغه وایي قران کریم دا د الله تعالی کلام دی هغه بادشاه چې هغه ولا کوړی دا ورکړی دی په دې معنی خو امام احمد بن حنبل رحمه الله ته سزا دا میلاو شوې ده دا خو هغه کتاب دی نن زموږ دغه مقدس کتاب دا چیلنج کیږي کله چې هغه انګریز هغه کمپیوټر ته هغه ډیټا ورکوي چې قرآن کریم کې څومره غلطیانې دي نو هغه کمپیوټر آواز کوي او هغه ټوی آواز کوي او په هغې باندې درې زیروګان راله چې قرآن کریم کې هیڅ غلطي دا نشته زما عزتمندو دا قرآن دا ټولې دنیا چیلنج کړی دی قرآن کریم د هر قسم غلطۍ نه دا پاک دی په قرآن کریم کې غلطی دا نشته که ته دا وایې چې زه په کمپیوټر باندې د قرآن کریم غلطی دا معلوموم خو دغه کمپیوټر چې چا جوړ کړی دی د هغه رب الله تعالی دا وعده کړې ده انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون الله وایي دا قرآن ما نازل کړی دی او زه به د دې قرآن حفاظت کوم زما عزتمندو څومره کتابونه دا موجود دی هغه په خپل اصلي شکل کې دا نه دی په هغې کې تحریف دا شوی دی یو قرآن کریم چې دا په خپل اصلي شکل کې دا موجود دی قرآن کریم کې تحریف دا نه دی شي زما عزتمندو نن الله تعالی موږ ته د هغه کتاب د ختم او بیا په دې ختم په سلسله کې د ناستې توفیق موږ ته الله تعالی را نصیب کړی زما عزتمندو دا قرآن کریم استاد دا څوک دا یو خبره کوم بیا به انشاءالله مولوی صاحب دعا کوي چې قرآن کریم استاد امام الانبیاء حضرت محمد صلی الله علیه وسلم دا قرآن کریم استاد او داسې استاد چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه پاک ذات دی چې نه به داسې انسان د نبی اسلام نه مخکې د دنیا ته راغلی دی او نه به قیامت پورې بل راشي نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغه پاک انسان دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضرت ابو طلحه رضی الله تعالی عنه یو ځل نبی اسلام په مخ باندې آثار دا وکته او داسې آثار یې وکته چې د لږې آثار یې وکته چې نبی اسلام خوراک دا نه دی کړی نبی اسلام باندې لوږه راغلې ده
راغی کورتا کورتا چې کله راغی خپل بیبی ته وای وای پدې کور کې سشته دی ما نبی اسلام مخ مبارک ته وکته ما ته د لوګي اثر دا ښکاره شو چې نبی اسلام له روټه وکړو بیبی ورته وای وای کور کې خو نور څه نشته دی خو د وربشو یو څو ټوټې دي ټکړې دي د روټۍ دا دی او نور څه نشته دی وای دا هم ټیک دی نبی اسلام ته به دعوت ورکړو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بی بی دا اولے گا ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا دیر اخیار زنانو چکل انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ لے گی نبی اسلام پسی دا دعوت دا پارا نو اغا روٹھائی رواغستل اغا تکڑی او پا سادر کی ورطا پدے لمن کی ورطا یو طرف تا دا تکڑی اتڑلے او دا سادر والا پدے سر بنے واچو او انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا وی چه لاڑ شو نبی اسلام تا دعوت دا ورکا چه منگ تالا روٹائی کڑی دا کل چه انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ لاغ نبی اسلام تا دعوت ورکا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دا قبول کا نبی اسلام وی زبر اعظم خو نبی اسلام سر پدغا مجلس کی او یا صحابه کرام ناستی نبی اسلام اغا ټول صحابه کرام ته اعلان کئ د حضرت ابو طلحه رضی الله تعالی عنہ روټی دا ټول بزو کله چې نبی اسلام سره او یا صحابه کرام را روان شو ابو طلحه رضی الله تعالی عنہ کور ته لاړ بیبی ته وای نبی اسلام خو ځان سره او یا صحابه کرام را وستو په کور کې خودم را سنشتل دا بس کو دا ډیره اخیاره بیبی وا دا ورته وای وی غم مکوا فکر مکوا نبی اسلام ته ما د خپل کور حالات ټول خودلی دی چې نبی اسلام ځان سره او یا صحابه کرام را وستی دی په دې کې به الله تعالی برکت اچي دغه روټۍ دا به او یا صحابه کرامو له پوره کیږي سمای عزتمندو دا هغه زنانه چې هغه ډیره اخیاره زنانه ده زه وایم کاش چې نن زما ستا بیبیانې داسې اخیارې شي کاش چې زمونږ په داسې خلکو باندې خوراک دا وکې چې ته یو لسو علماو ته دعوت ورکې چې ستاسو له مې روټۍ کړې ده او هغه علما د لسو په ځای باندې شل راشي او ته بیبی ته ووایې چې دا خو شلو علما راله هغه درته وایي چې فکر مه کوه الله به د لسو دغه روټۍ شلو له دا پوره کوي زما عزتمندو دا هغه هوښیاره بیبی او په خو خلکو باندې خپل خوراک دا کول حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای چې تاسو کله خوراک کوئ دا په نیکانو باندې کوئ تاسو کله مرګرتیا کوئ دا نیکانو صالحانو سره مرګرتیا کوئ خوراک په پاجرانو فاسقانو باندې مه کوه په نیکانو باندې خوراک وکړه ته سوچ وکړه ځان سره چې آیا زما خوراک څوک کوي زما بیٹک ته چرته نیکان راله او کنا نغلو زما پرې بیٹک کې دی روټۍ ته زما پرې درستخان منی علما او طالبان دا ناست دي او کنه فاسقان او پاجران راځي دا څه وجه ده کله بیبي نیکه وي هغه روټۍ پخئ یو عالم وي هغه به چې کله د قرآن کریم تلاوت به یې وکړو بیا به یې مالګه راواخیستله په هغې منې به یې دم کړه مالګه چاته نه تپوس وکړو وی دا مالګه ته ولې دمای دې دپاره دمای چې دا خوراک کې برکت راشي او خلک خوراک کم کوي وی نه دې دپاره نه دموم دې دپاره دموم چې زما دا خوراک نیکانو کې صالحان ته نه خوراک وکي فاسقان او پاجران دا نه کوي زما عزتمند تا چرته بیبی ته ویلې دی چې ته کله را کټوی پخی دا روټۍ پخی ته درود شریف وایا دا الله تعالی ذکر وکا چې زمنګ دا خوراک دا نیکان خلک وکي او کنا په کور کې دی بیبی کټوی پخی او روټۍ پخی هغه د سر نه سر توروي په سر منی لوپټه نه وي نو دغه خوراک چې دا پوخ کی په دې کې و برکت هم نه وي دا خوراک به نیکان او صالحان هم نه کوي دا به فاسقان او پاجران حضرت ابو طلحه رضی الله تعالی عنہ وای چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم راغی نکور ته راغی
ام سلیم رضی الله تعالی عنہ دا هغه زنانه ده چې نبی اسلام د محرماتو نه ده. نبی اسلام ورته وی ام سلیم د خوراک د پاره دې څه تیار کړی دی؟ وی یا رسول الله دغه د وربشو روټۍ ده یو څو ټوکړې دي. وی روټۍ خدا ده خود سالن بس کو سالن دې څه پخ کړی دی؟ وی یا رسول الله کور کې لږ غوړي دي. نبی اسلام ورته وی دا راواخ. هغه غوړي راواغسته، هغه روټۍ راواغستله، هغه نبی اسلام په هغه غوړو کې ماته کړله. او بیا حضرت انس رضی الله تعالی عنہ ته وی چې ورشه او لس صحابه کرامو ته اواز وکړه چې راشي. حضرت انس رضی الله تعالی عنہ دا د نبی اسلام خادم و، لس کاله د نبی اسلام خدمت کړی دی. چې کله ماشوم دی مور راویسته او نبی اسلام ته وی یا رسول الله دا ستا غلام دی، دا ستا خادم دی، ده ته دعا وکړه. سیم کاش چې نن یو مور، نن یو پلار خپل بچی راولي او یو عالم ته ووایي چې دا زما بچی دی، ستا خادم دی، ده ته دعا وکړه، ده ته علم دا وښیه. زما عزتمندو خپل بچی علماو سره کینوای، خپلو بچو منې علم دا وکړئ، په خپلو بچو منې د قرآن کریم حفظ دا وکړئ. دا به هم په کار راځي. مولانا صاحب خبره وکړه چې دا قرآن کریم دا به ستا په کار راځي په آخرت کې، دا به ستا ملګری وي، دا به ستا شفارس کوونکی وي. زما عزتمندو په بچو باندې علم وکړه، دغه بچی به ستا شفارس کوي. د بچی د علم د وجې نه به تا تر قیامت پورې تاج دا میلاویږي مور او پلار. حضرت انس رضی الله تعالی عنہ هغه لس صحابه کرامو ته اواز راغی وکړو، هغوی راله خوراک یې وکړو، بیا لس راله تر دې پورې چې اویاو صحابه کرامو د هغې نه خوراک وکړو. چې اویاو صحابه کرامو خوراک وکړو، بیا نبی اسلام د هغې نه خوراک وکړو. حضرت ابو طلحه رضی الله تعالی عنہ وایي چې موږ ته نه خوراک وکړو، او بیا هم چې هغه لوښي ته وکتو په هغې کې هغه روټۍ هغسې وه څنګه چې نبی اسلام پکې ماته کړې وه، هغسې هغه روټۍ په خپل حالات منې دا موجود. دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم معجزه وه چې لږ شی دی په هغې کې الله تعالی برکت دا واچوي، هغه الله رب العزت دا زیات. زما عزتمندو دا د قرآن کریم دا استاد نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو بانډه چې راغی یو کس، او نبی اسلام ته وی یا رسول الله زه په تا من ایمان راوړم، خو ما سره یو حیوان دی او دا حیوان مړ دی. که چېرته دا حیوان ته راژوندی کې او دې ستا ګواهي وکړي چې دا د الله پیغمبر دی، زه به په تا من ایمان راوړم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وایي وایي که الله دا حیوان راژوندی کې ته به ایمان راوړې؟ هغه ورته وایي او زه به ایمان راوړم. دغه کس سره دا حیوان مړ دا زواب وه، سمسره دا ورسره وه مړه ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته آواز کړ یا زواب. چې کله نبی اسلام دا آواز وکړ چې یا زواب، هغې حرکت وکړو وخوځېدله. چې کله دا وخوځېدله په هغې کې روح دا راغې. دغه حیوان دا مړ حیوان الله تعالی راژوندی کړ، او چې کله راژوندی کړ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورسره خبرې کوي، دغه حیوان ورسره خبرې کوي، او داسې خبرې ورسره کوي لکه څنګه چې انسان خبرې کوي، داسې خبرې ورسره کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وایي من تعبدو، ته د چا عبادت کوي؟ دغه حیوان د نبی اسلام تپوس کوي چې ته د چا عبادت کوي؟ هغه ورته وایي من فی السماء عرشه وفی الارض سلطانه وفی البحر سبیله وفی الجنة رحمته وفی النار عقابه. زه د هغه چا عبادت کوم چې په اسمان کې د هغه عرش دی، د هغه چا عبادت کوم چې په ځمکه کې د هغه بادشاهي ده، زه د هغه چا عبادت کوم چې په دریاب کې د هغه لارې دي، زه د هغه چا عبادت کوم چې په جنت کې د هغه رحمت دی، زه د هغه چا عبادت کوم چې په جهنم کې د هغه سزا عقاب دی. چې کله دې ځواب دې سمسرې دا وایي، هغه کس بانډه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وایي وایي دې خو د الله تعالی گواهی ورکړله چې ستا گواهی دا ورکړي، دې خو د الله وحدانیت دا بیان کړ.
زه خوستا در رسالت گواهی دا غواړم چې ستا د رسالت گواهی کې پتا منی با ایمان راوړم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورتوی من انا زه سوکی ما. نبی اسلام دا اغه حیوان نه تپوس کی چې زه سوکی ما، اغه حیوان ورتوی انت رسول رب العالمین و خاتم النبیین. ته د الله تعالی رسول او خاتم النبیین، پتا منی د نبیانو دروازه دا بنده شوی ده. زما عزتمندو، دغه حیوان دو خبرې کړې دي. یو یې دا کړې ده چې ته د الله تعالی رسول، او دویمه خبره یې دا کړې ده چې ته خاتم النبیین، نبیانو دروازه پتا منی بند شوې ده. زما عزتمندو، نن دا یو خبره خلک منی خو د یوې نه انکار کوي، د خاتم النبیین، چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا خاتم النبیین دی. د دې نه بعضې خلک نه، چې اکثر نن سبا ډېر خلک دا فتنه راوچته شوې ده. زما عزتمندو، چې د دې نه انکار کوي، دا عقیده به ساتو چې نبی اسلام خاتم النبیین دی. نبی اسلام نه رسته بل پیغمبر دنیا ته راتلو والی نشته، او که څوک دا دعوه کوي، هغه په خپلې دعوه کې دا دروغجن دی. زما عزتمندو، دا عقیده خپله مضبوطه کا، په خپلو بچو منی، خپل اهل و عیال منی، دا عقیده مضبوطه کا. که ته دا وایې چې یاره زما دا عقیده مضبوطه ده، زما د بچو دا عقیده مضبوطه ده، زه تانه یو تپوس کوم، ته خو وایې چې زما دا عقیده مضبوطه ده، ته خپلو بچو نه تپوس وکړه، ستا بچی ستا په کور کې د قادیانیانو مصنوعات دا استعمالیږي او که نه. زما عزتمندو، د قادیانیان د هغې چې کوم څیزونه جوړ شوي دي، د هغې نه بایکاټ وکړه، هغه په خپلو بچو منی بند کړه، هغه خپله مه استعمالوه. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره وفاداري وکړه، نبی اسلام سره بې وفایي مه کوه. دا نبی اسلام سره بې وفایي ده. هغه د هغوی جوړ کړی شی، هغه چې ته اخلې، د هغې فایده هغوی ته میلاویږي، دا زمونږ خلاف دا استعمالیږي. دا د عقیدې ختم نبوت خلاف دا استعمالیږي. دا عقیده مضبوطه کا، بیا به خپایې، بیا به افسوس او ارمان به کوې، خو دا وخت به در منې تلی وي. زما عزتمندو، شمس الحق افغاني رحمه الله، هغه یو ځل ناسو، یو جج ورته راغی، یو قادیانی جج ورته راغی. او کله چې دغه قادیانی جج ورته راغی، نو هغه ورته وایي چې کله راغی ویکته، نو دې ناستې د خانتا جامې اچولې وي، ډېر ساده ورته ښکاره شو. په زما عزتمندو، دا علمای کرام دا ډېر ساده چې ګورې ورته دا ناستې، علمای کرام څومره په ساده توب سره دا ناست. خو زما عزتمندو، علمای کرام د دنیا په باره کې به ساده وي، خو د دین په باره کې مونږ کې ساده توب نشته. دنیا په باره کې به ساده وي، بعضې کس راشي عالم سره کښېني او عالم سره خپل تعلق جوړ کړي، د عالم خوشحاله شي چې یاره دا خو زما ښه ملګری دی، دا زما خیرخوا دی، زر وله نمبر ورکړي د موبایل، هغه ته خپل رازونه دا وایي. او کله چې هغه رازونه ټول یاد کړي، او دغه عالم بیا د هغه الټه خلاف استعمالیږي، بیا یې په خلکو کې وشرمئ چې دا عالم داسې دی او دا داسې دی او دا داسې. زما عزتمندو، دا علمای کرام داسې مه کوه، د عالم بدنامي مه کوه، د عالم سپکاوی مه کوه. چې ته د یو عالم سپکاوی دا عالم خدمت دا وکړه، علماو سره مرسته دا وکړه، د عالم خدمتگار دا جوړ شه. حدیث کې راځي، نبی اسلام فرمایي یا عالم جوړ شه، یا متعلم جوړ شه، یا د ده خادم جوړ شه. د علماو خدمت دا وکړه. زما عزتمندو، مونږ خو نن د علماو خدمت کوو، د علماو خدمت دا کوو. څومره خدمت ته کوي؟ ستا په جمعه کې تا سره امام پنځه ټایمه تاله جمع کوي، ستا ماشومانو ته سبق ښایي. که یو ورځې مولوی صاحب نه یو ورځې په جمع کې نه وي، یا په ماشومانو سبق له لیټ پنځه منټه لیټ راشي، یا مولوی صاحب نه وي سکارې وي، بیا موږ څه وایو؟ او زموږ مولوی صاحب هغه لوفر دی، هغه جمع مبې نه کوي، هغه د جمع ما پابندي نه کوي. ماشومان راغلي دي په جومات کې، درست دروس جوړ کړی دی، درای برچت ته خوجل پکی لاندې راکوز کړو، او مولوی صاحب او قاری صاحب نشته. زما عزتمن، دا علما د دې به هم مړی ژوندي، د دې به هم څه ضرورت دا راځي، تې ټول ضرورت دا پوره کا، دغه عالم به تا ته پنځه ټایمه ناس وي. عزتمندو، مخکې راځي مې مقتدیانو ته هم دا خبره کړو، مې دا روژه تېره شوه، تاسو ته هم دا خبره کړو ټولې واور، دا روژه تېره شوه. په دې روژه کې
کله رو جماعت ټیم شي هر یو انسان دا خو د برکت والا میاشت په درستخان باندې ورته درې څلور قسمه خوراک دا پروت دا د الله رحم دا هر یو انسان د کور نه خپل رشته دار کړه د رو جماعت د افطارۍ د پاره خوراک دا ځي که نه ځي دا رواج هم شته دی که ایا ته دا سوچ وکړه دا روژه تېره شوه نن اوویشتمه روژه وه یو ورځې زما د کور نه یو ډونګه ترکاري یو روټۍ د عالم کور ته تللې ده او که نه ده څوک داسې لاس وچتولی شي په دې محفل یا عالم کور پرېږده په دې جومات کې دا مولوی صاحب روژه ماتئ د سره شاګرد دی هغه روژه ماتئ د ده ملګري راغلی دی دې عالم له موږه روژه ماتې راوړې ده دا هم سوچ کړی دی چې د دې مولوی صاحب په ما باندې حق دی دا ماله پنځه ټایمه جمع کوي زما ماشومانو ته قرآن ښیي ماله هغه ماشومان د آخرت ذریعه دا ګرځئ د ده خدمت به زه کوم د ده به ده د پیسو د ده د تنخوا دا ذمواري دا په ما باندې ده زما عزتمند شاه اشرف علي تانوي رحمه الله لیکلی دي چې کله یو عالم هغه ته یو پریشانی راغله یو ضرورت ورته راغې او دغه عالم په هغې کې پریشانه دی مقتدی تپوس اونه که په دغه محلې والا منې الله تعالی خپل رحمت دا بند دی په دغه محلې والا منې الله تعالی خپل رحمت او برکت دا بند کوي په دې منې به رحمت او برکت دا نه نازلي تا ولې ځکه چې هغه عالم مثلا د دې عالم زوی بیمار دی په هسپتال کې داخل دی دی جمعې ته مخکې شو دی سوچ کوي چې زما زوی به څنګه وي په دې عالم باندې قرضه ده ده ته یو کس ټیلیفون وکړ د جمعې نه مخکې چې مولوی صاحب هغه پیسې مې ډېر ضرورت دی زه درځم زما پیسې ماله راکړه مولوی صاحب سره سوچ شو چې ما سره خو جیب کې څه نشته کس راځي ما نه پیسې غواړي ما سره تیزې خبرې وکړلې ما نه پیسې غواړي ما سره څه نشته دی دی جمعې ته مخکې شو دی دا سوچ کوي چې ده ته به اوس زه څه ویم ده ته به څه بانه کوم ده نه به ځان څنګه خلاصوم دی په جمع کې سوچ کوي آیا چې په جمع کې سوچ کوي هغه جمع وشوه هغه جمع په هغه طریقې سره وشوه زما عزتمند دی علماو مرسته وکړئ علماو سره خپل تعاون دا وکړئ دا هم د دنیا او د آخرت ګټه ده چې د عالم باندې د پیسې ولګېدې د عالم په بچو باندې د پیسې ولګېدې په دې باندې د الله شکریا ادا کړه چې زما دا پیسې په ښځه کې دا ولګېدې اسې هم ډېرې لګې پر ځان باندې ډېرې لګو په اهل او عیال باندې ډېرې لګو زما عزتمند سل روپۍ به وي په کور باندې سل روپۍ د امام تنخوا سل سل روپۍ به وي هغې ته به زموږ ملا ماته وي چې دا به څنګه ور سل روپۍ خو نن سبا ماشوم یو ماشوم هغه سل روپۍ رس دا خوري او په میاشته کې دغه سل روپۍ ورکول موږ ته ګران نه زما عزتمندو شمس الحق ابانی رحمه الله هغه ته یو قادیانی جج راغې او ورته وایي مولوی صاحب زه تا نه یو تپوس کوم دا پیغمبري ښه شی دی او که ښه شی نه دی هغه ورته وایي وایي پیغمبري خو ښه شی وایي چې دا پیغمبري ښه شی دی نو ښه شی خو خلک عام کوي چې ډېر شي ښه شی خلک عام کوي چې ډېر شي نو داسې نه کوو چې دا پیغمبري ښه شی دی چې دا پیغمبران دا عام کړو په هر یو کلي کې یو یو پیغمبر دا جوړ کړو نو دا ښه شی دی نو دا به عام شي زما عزتمندو دې ته سوچ وکړئ دغه قادیانی جج تینا کوم تپوس کړی دی که زما ستا نه دا تپوس وکړي یو قادیانی موږ به ولسه جواب ورکړو شمس الحق ابانی رحمه الله ورته وایي وایي زه تا نه یو تپوس کوم وایي دا پیسې دا ښه شی دی او که ښه شی نه دی په هغه وخت کې د سلو لوټ دا د ټولو نه غټ لوټ و وایي دا پیسې ښه شی دی که ښه شی نه دی وایي دا خو ښه شی دی وایي د ټولو نه غټ لوټ دا سل روپۍ دی وایي یو کار نه کوو چې د سلو روپو یو ماشینان جوړ کړو په هر یو کلي کې یو یو ماشین دا ولګو او دا ډېرې پیسې جوړو چې دا پیسې عام شي موږ ډېر مالداره شو نه هغه قادیانۍ جج ورته وایي نه کنه وایي دا پیسې دا خو زموږ اختیار نه دی دا خو د سټیټ بینک اختیار کړي چې هغه به پیسې دا جوړوي وایي چې دا موږ جوړ کړو دا به څه وي دا به جعلي وي وی دا بیا منظور دی وی نه دا منظور نه دی دی منی سنیشی اغسته
وی چې دغه سلو روپو دا جالی لوټ موږ سره میلاو شي نو دې سره به څه کوو؟ وی دا به اور ته غورځو، دا به سیزو، دا به نه پرېږدو. نو شمس الحق ابانی رحمه الله ورته وایي، وایي چې د نبوت اختیار دا الله تعالی سره دی، دا زما ستا سره نه دی. او که ما ته پیغمبر دا جوړو، دا به جالی پیغمبر وي، او دغه جالی پیغمبر دی به په اور کې د سیزلو وي، دی به پرېښودل نه وي پکار. کار ده چې دی موږ اور کې اوسېږو، لکه څنګه چې دا سلو روپو لوټ موږ اسېږو. وایي دا اور کې د سیزلو دی چې اور کې موږ واچو. زما عزتمندو، هغه قادیانیان چې هغوی اوس راوچت شوي او موږ تاسو ټول دا خبرې اورو، خو د ختم نبوت عقیده موږ خپله مضبوطه کړو، په دې کې موږ چا سره نرمي دا نه کوو. حدیث کې راځي، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای چې د قیامت پر ورځ به نبی کریم صلی الله علیه وسلم په حوض کوثر اوبه بنوي، امتیان به راځي نبی اسلام بوله په جام کې اوبه ورکوي، بعضې کسان به راشي نبی اسلام به ورته وي دا را پرېږدی، نبی اسلام به خپل په لپو سره اوبه ورکي هغېله، فرشتې به تپوس کوي یا رسول الله دا مخکې کسان راله دې ته د جام کې اوبه ورکړي، دا نور کسان راله دې لرې په لفو کې اوبه ورکړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې دا هغه زما امتیان دي چې زما نه وروستو دی د ختم نبوت کار کړی دی، زما نه وروستو د ختم نبوت کار یې کو، عقیده ختم نبوت منې کار کو، دې له زه د برکت دپاره په خپلو لپو سره اوبه دا ورکړم. زما عزتمندو، دا عقیده موږ خپله مضبوطه کړو، موږ چا سره په دې کې نرمي دا نه کوو. د ختم نبوت په عقیدې منې چې څو پورې زموږ په بدن کې ساه وي، څو پورې زموږ په دې بدن کې یو رګ چې دی دا هغه ژوندی وي، او دا یو رګ حرکت کوي، موږ به چا سره هم د عقیدې ختم نبوت کې نرمي دا ونه کړو. زما عزتمندو، او که نه صلح را سره کوي چې یو سلو علما وینه راله پکار ده، او موږ به ستاسو عقیده ختم نبوت دا نه چیړو، دې ته به نقصان نه رسو. یو سلو علما دې موږ له وینه راکړي، نو عزتمندو هغه سلو علما هغه به دې دپاره تیار وي انشاءالله. زما عزتمندو، موږ عقیده دا ختم نبوت عقیده دا خپله مضبوطه کړو، دې کې موږ نرمي چا سره نه کوو. نو زما عزتمندو، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره دا وفاداری ده چې نبی اسلام سره موږ وفاداری وکړو، دا بې وفایي نه کوو. نبی اسلام موږ سره په دنیا کې، په آخرت کې، په هر حالات کې چې دی موږ سره وفا کوي. نو زما عزتمندو، چې موږ هم نبی اسلام سره وفاداری دا وکړو، الله رب العزت دې په دې خبره منی، موږ له د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.